تو دی زمینی دا سور رنگ او میخوش خون سره ماشاءالله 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 اپینو په بدل کې د چرس په بدل کې دا حاصلات څنګه دي آیا د هغې بدیل دا ورکول شي کنه یاره دا او نه ترخی دی نه کتم غلا شوی کنه نه کنه نه ترخی دی نه کنه زیم که صدقات پکې لکوي خبوې د غادي مرزن مخبوونی ولې ولا یو خبره ده چې دا کوم صدقه نم کو کنه نو خلک په زور وګړي خلک موږ نه په زور نه خوش السلام علیکم ستړي مشه زما وطن یوټیوب چینل درنول دنکو جوړ په خیر زه سراج الدین په جوا کېم دا د سخرو د ولسوالۍ فتح آباد سیمه ده تر غلې ما او توت زمینی چې د څو کلونو راهیسې په فتح آباد کې کرل کیږي سخت کالی بیا هم ماشاءالله ښه حاصلات ورکړي دي دلته راغلي او په دې ځای به تاسو ته یو ښکلی خپرونه وکړو او همدارنګه توت زمینی حاصلات څنګه دي موږ به هم لږ وخورو تاسو ته به هم د کیمرې په سترګه به وښیو دلته راغلي او برنامه به ریکارډ کړو نو کیمرې برخه کې راسره زلمی زیل ملتیا کوي راځئ راسره پاتې شئ دغه برنامه تر وروستیو پورې تعقیب کوي کاکا کاکا ته مکنه ځوان درته کاکا خو ګیره خو یې توره ده نو ګیره مې توره ده یو غاخم خلک نه زړه ځوان ده زړه خو دا سې کار دی مستر چې د غاخونو څنګه چې د ګیره ترمیم کی غاخونو مکنې کنه نو زم چې هغه وشي ها ترمیمې کنه هغه شته غاخونو مې رانه وېست نور نه جوړ کاکا دا ته تان زیات خور ان شاء الله غاخونو دی قوت کی څه ده کنه کلسیم لري کنه ها لیدونکو نو مشرانو سره ناش ټوکی ټکالی به هم ور سره کړو او توتی زمینی او په انګلیسي کې ورته مشر سره وای سټابري نو دا انګلیسي لغت دا ډېر خو وای کنه سټابري مې چې معنی غلط نشي نو زال سب څنګه چلې ته تان خوان کې ماشاءالله تا خو دا چا خبر دا به خټوب سره غوند خوړه دومره خواږه دي نه اوس دا چې پرمې زکه نه اول زل نه بار بار ولې خوړلې خو مطلب دا چې خواږه دي لګشي نو خواږه دي خدي سیمه وکړه چې اول زل زکه چا خواږه نه دا ترشي ها ها خبه مان دی خولل نو چې و خدای هو دې ته وای نه خوند ګور دې له وای مشره ام یا خوش ورته و چې ورته ما خوش دی ها کنه نه ډیر تر شو دی نه ډیر خواګ دی کچه ته مطلب ډیر خواګ به و خوګو په چوکاټ کې رته نه ته پدې کې بیا ودا خوګواله اس کوي ها خوګواله به شته غلط دی ګره کنه خو خوګواله نه هیڅ خطه هیڅ کته ته دا نه خوره خوګواله چې هیڅ شي بیا خوند مونږ کوي لکه خوګ شي ډیر خو مثلا ما کته وګنه چې مې خوش دي کنه نه خواږه دي ډیر او نه ترخي دي نه یاکتم غلا شوی کنه نه خنا کنه نه ترخي مرچ کنه کنه خوش دي خاصه دا خو تاسو مرچ جوړ کړی ترخه دي
رنگ خو د مرچک پشان دی او دا خبره سب غو خبره بل ډیر زیات ګرم دی ګوره ګرم دی ډیر زیات ګرم دی دا چې ګرم دی انسان کې مطلب کم تغیرات راځي پیدا کیږي ګرم نشته دا کوي نو خپل نو پوي نه صحیح خو کچرته زمونږ د ملګری دی ځنه خبرې دا وت پټه پات نه که زمونږ د ملګری ډیر ګرمي وشو بور نشته په خطاب کوي او سین بهي ګرم دی نه پوري دا لمبونه شو هله همو هله شي دا خوره کنه پکې ورته پړې واشو نه پړې کې ورته خپوشه کاغه نشي کنه به مغاله شي دا کاغه کته سره وګو ها کان یو ته خو اخله کنه ولا مونږ ډېر خللی چې خالي ورته ګورم ماړی کاکا غوړې د کار سره ده ښا څنګه کار سره ده کار سره پدې چې دا وځل د پارا د فتح آباد کلی ته دا ته د زمینی دا هم دا کاکا برکتو چې دا راوړل وای کړل او وز دا ده په پراخ پیمانه کرل کیږي او خلک مونږ خو به خو د کاکا نوم د زراعت په تاریخ کې بدولي کړ شي همداسې ده ځین شرم مشر نوم به د کل کی خو تاریخ کې اغم د زراعت په تاریخ کې کنه زراعت ته قرباني ورکړې ده ته چې نن په مونږ پراته وهل او نیغل تناسو خبروندې لپاره هم راغلو او توتان هم خور کنه تر صبر وکړه نو دا د مشرانو برکت ده مشرانو برکت ده هم دوره خبره وره او بده کې د مدار صبر وکړه ښه خاصه واستو مه کنه خاله تاسو وای مړه بل خبره ده دا اوس دغه توتان دي دا کم چې روغ پاتې کیږي د خو استفاده کیږي سیدا او دا کم چې خرابېږي دا ځای کیږي دغه د پالم کاکا ډېر خاص ترکیب راځي ساده کاکا به وي کنه خوندوره مربا جوړي او مربا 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 وطني مربا کاکا خاصې کاکا د مربا وي مربا نه د مربا ده خبره دا وا چې مونږ په تمه کړو غره نه وړه نو هم دغه نه بس مخ مخ جوړې مونږ کتل نو دغه د مربا نه برابرې مربا کاکا تړي هدا پوه چې استفاده کی په روزه کې استفاده کی هم دغه کنه ولا د دې مربا خو هر وخت سار ناشته سره مونږ و ډیر خسته خوندې کاکا نو به خدا خو معلومه چې قیمت خو به معلومه کنه یو بوتل به په څو خرڅوي نو مونږ خو داسې لانه دي جوړ کړی چې بازار نه خو داسې وکړي جوړې شوقي شوقانه د دې لپاره مونږ ویل چې مونږ سره کده دولت د خوانه همکاري وشي نو مونږ کولای شو چې دلته یو کارخانه ولګو او دا غزایه توتان د ټول کلی نه راټول کو او دینه مربا جوړ کو او هغه مربا به مونږ بازار ته وباسو دا څنګه کاکا خرابې او به ډېر او به خرابې مری خرابې کنه څنګه څه عوامل خو به کنه نه دا خو اکثر د سې دي بعضی دانه کمزوري پاتې شي وړي کنه اوړه دانه مونږ به بازار ته خرڅول لپاره نه وباسو ها هغه مونږ ته نه بیلو ها او بعضی دانه چې د اشکولو کې د ګوتو سره زور شي هغه مونږ د بی کې نه چو او دا خو ذات اتمن کیږي چې ته پټی کې راشکول کیږي او دل ترازی خالی کیږي بیا د بی کیږي ها نو دا اکثره ته دانه دی دانو غوتو سره زور شي بعضی دانه چې دا شکولو کې دغه چارګل چې د دینه وشکول شي نو بیا هغه دانه مونږ د بیک نه چوزه کې هغه بیا زیت نه رسیږي هغه چې زی پور رسیږي هغه دانه خرابوي نو دغه نه چې دی بیا مونږ دلته اوس خو په حال دومره مروات جوړو چې مقصد یو خپل ملګری خپلوانی سو کنه اندوالانی نو هغه ته توفی په شکل ورلیګو دا کار خراب شي دا ته په بس په دې کوم غوړ نه ځو نه نازي دی خو چی سم نه ځو شي اصلا د څه دی کنه چې تر اوسه پورې ټول سیزن اوس د دې نه وروسته شروع دی تر اوسه شروع نه دی کنه اوس خدا دا اختر ورځ نه دی پاته د توتانو سیزن یعنی دا کوم مطلب چې بیا راشو چې بیا لپاره انده د پاره له خیره لاس ورځ بعد جو اختر خو دا کای په لمبر باندې نو دا د څه لمبر دی باندې بیا بس کو لمبر باندې نو ډیر زه خو نه باندې یور دی ډیر مولي دوس مګ پټي مولي دوس اګه دا ورسره چې ډیره تر ډیره نمبر نشړې نه نه شو بختارو ډیره دا ته ان شاء الله چې ټول وطنوالو کوم خلاص بالکل کور او مونږ د پاره داس نه دی دا وسم د جلال آباد نه کابل نه زمونږ په جنګلو سو غنډوالان دوستان لاس کا سره پنځه کا صدر روان دي دلته راشي خمرلو کې توتانو پریوزي او خدا شرط دا دی چې خولل شته وړل نشته مشر یو اخرنې پښتنې په هیڅ باندې نو زه پوښم بابا خانه ما زه پوښم او هغه چې یو منل دوه ورو کنه یو من بل دوه هغه کا یو رستې پښتنې په شکل باندې اوس وخت په تی آباد کې به دې څومره پټي وي دې زمین یار د دې د پنځوس جریبه شاوخاتر تیا جریبه
یعنی کال په کال فکر کوم زیاتیږي دا هسه او اینده کال د پاره خو دا اوس چې دی دغه اوس نه نو څوک وایي چې ماته د شل جریبو بزغلی راکو څوک وایي د لسو راکو بزغلی ګران دی کارځان دی بزغلی ارزانه دی خو بیا چې جوزا میاشت کې مونږ هم بیا راشو لږ مونږ ته مراته خو مونږ ونه نه خرڅوي ګوره خام نه نه دا مونږ یو لس دولس دیارلس بوټي په کار ډېر نه دي په کار نه خو چې په تا یې خرڅېږي په ما یې خرڅېږي په هغې خرڅېږي په چا به خرڅېږي نو پټې مالا دی سل دو سو بوټو پورې چې دی هغې کې د چا نه پیسې نه وي خلاص هغې نه که اضافه وړي نو بیا پیسې واخلي نو دې شیانو کښې به ډېر احتیاط کوې ګوره هغه داسې خلک دي نه کاکا خو مونږ ویلې کې جوړ لین سیدھا کھاوا مختش ہو بس بے راضی در پسے اس کے حساب کا مثلاً سل بوٹی یا دغا ہم سیاؤ نہ پڑتا ورکے بلتا ورکے بلتا ورکے بلتا ورکے چونہ پر شو خیر آگا دا خو پٹی دی گنی ما پا اول زل دپار دی پارچا تا خونا کنا ملگرو تا پا اول زل دپار دی خپل گوانلیانو تا ما مفر کلی یو نمون پیسی بلا بلکل نو کل چو اس رواشو سر سڑے غواڑی بالکل نو سه اوسه اندازه پیسې دې بزګر ها خبر ده مننه کاکا خوشاله اوسېږي څه دوی ټکالې سره خپشه ونه اوسېږي کور ودان خپشه ونه اوسېږي هلکو هر کله راشه هر وخت روان کدي باندې اوسېږي او چکر او هي کور ودان نو قلبه خلا کې بغفور کدي خاتون کو قدر مند کوتون کو درانه مشران سره او ډیره کې سره ناسو دا شې یو څه تانی هم رته کې خو د منګو خړنو شجانم کړ دونه هم مننه ژوند دي وی هم دوی د چې زراعت برخه کې زیات کار کړی دی بل خصوص په انتخابات ته کور رمضان نړۍ مننه ژوندي اوسئ درمندو خوګو درترانې دوستانو مینوالو بیا هم خره غلاس ستړي مشي په انتخابات ترغلی تاسو ځینې ښکلي شاوټونه وکتل د توتی زمینی ځینې د بوټو شاوټونه او په انګلیسي کې څه ورته وایي سټرابري سټرابري ماما په انګلیسي باندې پوهېږي ښه او همدارنګه ځینې دغه د صحیح شاوټونه هم تاسو وکتل ښکلي ساحه ده مشره سره ولاړ دی د دې پټي خاوند خو اغه لمړی الله دی بیا غ مجازي خوند دی بیا دا ځکه کرلې مم دی او تړي هدا پوری دوی زه هڅه کړی د چې د دغه بوټو نسل په انتخابات تراوړ او بیا نو په اصطلاح خلک دل تشویق کی سلام ستړي مشي خره راس په خبرونه کی مننه وروره بسم الله الرحمن الرحیم نوم مز مره د فتح آباد اوسیدن کې سخرو دول سوالی پوری مربوط لري فتح آباد خوشاله اوسېږي زمره سب تخلص دشته کنه تخلص مې امینځه خا زمره امینځه نو څنګه زمره یې کني الحمدلله ټول یو ادوال ټول افغانان زمره اندي یوازې زنه ټول زمره اندي الحمدلله چې په تش لاس باندې خپل وطن ساتلې دا ټول زمره نو دغه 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 نوم در باندې خپل ریخیا به مورجان در باندې خیسنګ په دینم راضی کنه زمره ولا چې بس دا خو سه زمره را باندې خې مور خپل کشیر ته خورم را باندې خې مونږ منلې ځکه چې مور خپل خو چې کنه او حق دار د پچی د پرس انتخابي خې انتخابي کنه او خوشاله وسې چې څنګه د حاصلات مو څنګه د پټي غو تاسو کړل دي صح کړل حاصلات څنګه وو الحمدلله د الله ناراضي او دا بنو وو ځکه چې دا الله مونږ ته خپل اسونه راکړي عقل راکړي ځکه چې مونږ د ټولو نړۍ سره باید چې مونږ چې ساغوي او تولیدات کوي مونږ هم باید چې وکړو بالکل چانه کم نه یو چانه کم نه یو ځکه چې تا وخت ویل چې زمریان مونږ د ځان په دې خاطر جوړ کو چار سنه خدای پوره دی خو مونږ هم ځان پوره کو بالکل هغه چې باید خپل وکړو کنه حاصلات څنګه دي صح کړی شکر دی الحمدلله بس زمون خدا غ یو ګله په دې خپل حکومت نه دغه دی چې مونږ ته سره صحیح ناراضي سره ناراضي یعنی کولټي کمزوري کنه لکه دوی کمزوري چې کوم دوی الته ده
پیښور کې دی، ایران کې دی، هغه خپل چې زراعت باندې استعمالوي، دلته چې موږ راوړو هغه شی کار نه کوي، مطلب ګران مې کولټي، یعنی د هغې کار نه کوي سم، کنه کم مرض چې مطلب باید چې په یو ځل یا په دوه ځلې ختم شي، بیا هغه بیخي سکالې دا مرض یې کړی و چې اوس بارانونه خدای وکړه مرض ته لرې شو، کنه په دوایانو خو بیخي هغه مرض یې ورکېده نه. زه الله یخي کې اوس مرض صاحب ډېرو دواګانو لبه کینوم نه، کنه زه هم که صدقات پکې لږ کوي ښه به وي، دغه د مرضونه مخه به ونیول شي. والله یو خبره ده چې دا که موږ صدقه نه هم کوو کنه، نو خلک یې په زور وکړي، خلک موږ نه په زور نه، خو دا چې کله څوک په زور ویسي نو بیا وایي چې ته دا صدقه کې حساب شو. چې کله موږ هغه چې دیقان یې زمیندار یې، هغه چې کله یو تخم شیندي، هغه وایي چې څه وړي او خوري د خدای په رضا وي، خو بوجۍ ده نه چې ته بوجۍ ته ډک دا چې اوس هغه د پټي کونج کې ما مطلب دا جبونه ترې ډک کړي کنه، دا مې خدای په رضا راضي کنه، ټول راضي، ټول الحمدلله، میږی خوري، زناور خوري، ګوره دا دلته راځي، دا خاروګان اکثر راځي کینی، ورور موږ نه ډېرې دانې زخمي کوي، خو موږ بالکل خو زمری صاحب ګوره دا خپرونه به د بیا کلیوالو ګورې، هغو بې وایي چې وراشه نن به صدقه کې راځي صاحبي راځه وړه څنګه داسې یاره رښتیا خبرې که نه راغلي الحمدلله، لږ که ډېر موږ سره ناستې کړی دی، لږ ډېر هم ورته انځلې دي ورکړي هم دي، څومره چې وسی که نه، څومره چې وسی ښه صحیح ده، خوشحاله اوسېږي. د اپینو په بدل کې، د چرس په بدل کې دا حاصلات څنګه دي؟ آیا د هغې بدیل دا ورکولی شي که نه؟ یاره دا خو په یقیني درته وایم، دا کومه نه زور او خبرې نه بغیر، یو خو دا حلال رزق دی، حلال رزق، دا چرسو مطلب اپین دا خو آرام و، نو دا حلال رزق دی، ته په خدای باور کړه، د دې پیسې برکتی دي په ځای لګي، هغه پیسې هم ولاکه په ځای، هغې دې نه موږ په ډېره حاصل هغې نه ماخسته، خو هغه برکت ډېرې پیسې په لاس درتلې، خو په ځای نه لګېده، په ځای نه لګېده یو، او د هغې په بدیل کې هم هغې سره مقابله کوي، انشاءالله د هغې نه ښه حاصلات ورکوي. دا د ټول هېواد والو ته وایم چې دا کوي، حاصلات کوي، د دې نه باید چې دا وکړل شي او دې خدمت وکړي، انشاءالله د هغې په بدیل کې دا انشاءالله چې دی صحیح. زمری صاحب دغه د تو د زمینې چې څومره که نه دغه حاصلات چې کوم دي، څومره پټې چې دي که نه، دا خو په ډبیو باندې خرڅېږي که نه، په ډبیو کې بندېږي، دغه پټی به څومره ډبې توتان وکړي؟ دا اول شروع کېږي، یو جریب بیا د سلو ډبو نه شروع شي، تر 200-250 پورې دا هر ورځ بیا ورکوي، یو ورځ بعد 250 ډبې موږ ته ډکو، دا مطلب 500 ګرامه راځي که نه، یعنی نیم کیلو، دا بیا موږ دا ډبو کې بند کړو، دا بیا پیکن مطلب پیکن نور هم راخیستی دی، دا پیکن یې خصیح چې مطلب لرې ځای ته ورسېږي، بیا کارټن کې اچو، ګاډي کې مره کابل ته استو، نو کابل نه بعد بیا دغه یو ډبې تاسو په څو ورکوئ بازار کې؟ اوس خو زموږ بازارونه لکه خراب شوي وو که نه، دغه چې بازار ښه وي په څو ورکوي، چې ښه مطلب اتیا نوي اویا روپۍ کوي، چې خراب وي 40-50 روپۍ، موږ ته به ډبې په څو ورکوئ؟ تا ته خو همداسې درکوو چې مېلمه یې زموږ راغلی. نه نه نه، خیر مېلمانه خو به زیاته راځي، مېلمانو ته یې ورکوو خو بلک په مناسب قیمت باندې که نه، ځکه مېلمانه خو به زیات ځي راځي، انشاءالله چې څومره مېلمانه راځي الله پکې برکت اچي. دا حاصلات د ننګرهار ولایت نه علاوه نورو کوم ولایتونو ځي؟ نه اوس انشاءالله چې دا زموږ حاصلات خو نورو ځای نه، ته خو موږ نه خلکو بوټي لغمان ته وړي، مزار شریف کې موسم لږ لږ خلک وایي چې هلته شوي، کندوز کې هم شوي، انشاءالله چې دا داسې یو بدیل دی، دا بوټی چې دی چې کوم موږ اوس په دې وخت کې یو شی هم نه لرو، نه کیله لرو، نه انګور لرو، نه مڼه لرو، دا ښه بدیل دی چې دا دې وخت کې راوځي، نو موږ یو ادوال مطلب تازه میوې سره مخ کنه، اوس کینوان وګور شتوري او که دا نور کیله یې که هر څه خرابې مڼه مطلب شتور شوي خراب وي که نه، د دې خوند ډېر بیا ذایقه یې بېله ده، تازه تازه دي که نه. زمری صاحب دغه پوښتنه زما به ځواب شي چې دغه کوم حاصلات چې کوم دي، خو دغه بوټی دی که نه، بزغلی مطلب نورو ولایتونو ته لېږل دي په دې خاطر باندې چلته هم دغه رایت شي او خلک یې وکړي، اوس دغه کوم میوه چې کومه ده دا نور ولایتونو ته ځي که نه ځي؟ او بالکل ځي، دا اوس تقریبا 4-5 بجې ماښام که نه، 6 بجې زموږ چې کابل ته ورسو، د کندوز ګاډو ته ورای چې جلال آباد ته مرکز ته وړي، کابل ته، کابل تجربه خوند راشي، مکمل پټي اخلي راځي، مکمل پټي والا ډیر خلکو اخستی دي، مطلب د مزار شریف خلک راغلی او پروس کالي خوسه کالي دروس نه را کندوس نه راغلی او دا تینور ولایتونو نه ګردیز او پکتیا او پکتیکان هم خلک راغلی او هغه مړي. بالکل مننه، خوشاله اوسېږي زمری صاحب محترم، لتا نړۍ مننه چې موږ ته د وخت راکړه. په وروستیو کې هغه ځوانان چې څوک پټیو کې کار کوي، یا مطلب تړې حده پورې دغه زمینداري چې کوم کارونه کوي، هغوی د پلنډو کې ستاسو پیغام څه دی، توصیه هم ورته څه ده چې په دغسې پټیو کې به څه وکړي تر څو پورې چې ښه حاصلات ترلاسه کړي؟ زموږ ځوانان خو اکثره دا بې ځایه د پردي وطنونو خوبونه ګوري، دا بې ځایه دي، یو
او دا دویمه چې د خپل کور کلی خپل مورکۍ سره چې دلته کار روزګار کې دا د ټوله دنیا غټه میوه سرمایه ده. دغه پیغام زه دې ته لرم چې دې خپل وطن کلی باندې قبر مه کوئ، دغه کې خواري وکئ، محنت وکئ، د هغې زنت په خدای باور وکړه چې تاسو حاصل لاسته راوړئ او ژوند هم ښه. هلته خو ټول چې ایران ته ځو که پاکستان ته ځو، د هغې زنه خپل وطن کې خواري وکئ. تاسو دا ومنئ چې دا انشاءالله یو ورځ به دا خلک د ایران او د هغې زنه بلته تاسو ته راځي. بالکل له تا نړۍ مننه لیدونکو که دغسې مشران زموږ که په هره برخه کې وي، که هغه د زراعت په برخه کې وي، که هغه د ټیکنالوژۍ په برخه کې، که په هره برخه کې وي او دغسې مثبت فکر ولري، همدارنګه د ځوانانو په تشویق کې، همدارنګه دې ته تشویق کې چې راځئ کار وکړو، که لږ که ډېر وي خو چې خپل وي. دا چې په پردي هېواد کې موږ زر ګټو او دلته موږ سل ګټو، دغه سلو بهتره اوسېږي. تاسو زمري صاحب مخکې یادونه وکړه چې په خپل هېواد کې د خپلې مورکۍ سره، خپل پلارجان سره، د خپلو ماشومانو سره، خپل مړو ژوندی چې ته په خپل هېواد کې دا په خپل ټیم باندې کولی شي، دا ښه ژوند دی. که څنګه زمري صاحب؟ بالکل، دا خو بس د الله لوی نعمت و مور و پلار دی خپل وطن دی، ځکه چې دا ولی بیا چې ته ځې هلته بیا خپل وطن پسې ژاړي. آفرین. دا هم د مور حیثیت لري، هلته بیا ژړا ورځي. ولې ژړا بیا کې، ولې بیا فریاد کې چې وطن خو نه مزه ته یم. دا خپل مور غېږه کوي کې خلارې، دا خو جنت دی، دغه جنت مه پرېږدي. کور ودان خوشحاله اوسېږي. لیدونکو کار وکړئ، خپل هېواد کې کار وکړئ، خپل تجارت لږ برابر کړئ، له صفر نه پیل کړئ، تر جیګې سوې پورې به ورسېږي، تر جیګې لیوله پورې به ورسېږي، خو خپل کار وکړئ. پردي کارونه همدارنګه چې نور هېوادونو ته منډې رمنډې، دا په درد نه خوري. راځئ په لږ اکتفا وکړو، الله به انشاءالله په ډېر ونازوي. ډېره مننه زمري صاحب، کور ودان خوشحاله اوسېږي. ماشاءالله ماشاءالله ماشاءالله، خواږه او ترشه دواړه یو ځای دي. قدرمندو ستړي مشی، بیا هم خر اغلاس په دې هیله چې روغ او جوړ اوسېږئ. لیدونکو فتح آباد ساحې ته راغلي یو، یوه ښکلې ساحه ده، ښکلې منظره ده، ځان له منظره نه ده، د دومره ښکلاو سره له ځانه سره ښه حاصلات هم لري. ما چې دغه څو دوتان وخوړم، د ملګري هم یو دانه دوانې وخوړم، واقعاً چې زیات خواږه دي. زه چې کور ته ځم، له ځانه سره به وړمه، مفتۍ نه وړم، پیسې ورکوم. صحیح ده که نه؟ یعنی کتونکو د خپل وطن دننه چې کوم حاصلات دي، د خپل هېواد دننه چې په کارخانو کې چې کوم تولیدات کېږي، دا نو زموږ او تاسو دپاره د فخر او د ویاړ ځای دی، ځکه چې د خپل وطن هر څه ډېر خوندناک وي. ځوان سره ولاړ دی، د دغه توتانو په اړه به نظر راکړي چې دغه د هېواد لپاره، د ځوانانو لپاره، د ځوانانو د مصروفیتونو لپاره څومره دا اغیزمن تمامېدلی شي. دا ځوان هم فکر کوم په چکر راغلی دلته او دې پټوی ګرځېږي، له دغه منظرې نه هم خوند اخلي. سلام ستړی مشي، خیر الله په خپرونه. وعلیکم سلام، خیر اوسې. مننه تاسو نه، مننه چې دلته راغلی او موږ سره د توتانو ساحه لیدنه وکړو. مننه، خوشحاله اوسېږي. لیدونکو ته مو ځان ور معرفي کړئ، نوم مو څه دی؟ زما نوم محبوب رحمان سعادت، زه اصلي د همدې کلي اوسېدونکی یم، خو اوس فعلا اوسېږم په ښار کې. نو زه چکرې راغلی یم همدغه خاص توتانو ته، ځکه دا داسې خاص چکر ځای ده، دغه پسرلي موسم ده، توتان دي، رنګارنګ میوجات دي، نو خاص چکر ته مونږ. مننه. ژوندی اوسېږي، د یو ځوان په حیث که نظر راکړئ که نه، چې دغسې حاصلات په هېواد کې کرل، همدارنګه د بوټو حاصلات دي، یا همدارنګه د ونو حاصلات دي، همدارنګه داسې نور که نه فصلونه مونږ کرو، دې حاصلات کېږي په ډېره پیمانه باندې کېږي. ځوانانو ته کاري فرصتونه به څومره، همدارنګه په هېوادوالو اغېزه تاثیرات څومره زیات دي؟ د دغو تاثیرات ډېر زیات دي. یو څو کاله مخکې به مونږ دلته راغلو، دا پټي داسې به وایي چې لږ به د مزلو، که
لاخ په بده ټول په دوړو شو نو اس ماشاءالله خله ټولونه دی او بشت دی نو دغه سه د ځمکني توتان مونږ به په جندلم نه نو اس ماشاءالله دومره ځا دی چې خلک دلته وته نه ماړه شوی دی او خار تولل کیږي خار کوم لاس کې کابل تولې خلک نو تم صادریږي نو خله د ک جانبي هغه ته وګورو ډیر ګټم لري ځکه دا د بی کمپلیکس یو منبع ده ویټامین بی لري د وینې لپاره ښه ده او کاغم لري ویټامین سی هم لري نو ګټه ډیر زیات ده خو دلته اکثره دیقانان دي چې مصارف ډیر زیات کوي تکلیف وباسي او دا ډیر د ساتلو شیم نه د زر خرابیږي نو اکثره داسې دوی تعید ډیر نه کوي ځکه دلته تکلیف ډیر کوي چې ویسي نو بازار کې داسې خاص ریټ نه کوي ځکه دا میوه داسې اکثره مشهور هم ډیر زیات نه ده نو مشهور به نو اوس انشاءالله چې دغه موږ چې څومره وسه کېږي موږ به هیوادوالو ته ورښایو چې هیواد کې حاصلات دغه شنو ډیر ښه دي باید پاملرنه ورته وشي همدارنګه که دوی واخلي نو هغه دکانان ورونه چې په ځمکه کار کوي زه باوري یم چې هغوی به لا حوصله واخلي لا مطلب په دې باندې متکي شي چې ښه زیات کار وکړي نو مننه خوشحاله اوسېږي تا چې ته د ښار نه راغلی کلي کې ګرځېږي توتان ځان نشته که نور څه میوجات هم په دې اوس وخت کې میلاویږي ولا نن سبا خو دلته مختلف میوجات دي شفتالوان ډیر زیات دي او نور لکه ملوک شو دغسې نور میوجات دي خو توتان ډیر زیات شوي دي چې وګرځي شاوخوا ټول دغه توتان نه ډک دي او ډیر زیات دي ماشاءالله اوس لږ هغه زیات شوی ده د توتان خوشحاله اوسې یعنی زه باوري یم لیدونکو چې دلته چې موږ راغلو په لاره کې چې څومره پټي مو وکتل اکثر همدا توتې زمینی کرل شوی دي دا مخکې په کوزه پښتونخوا کې زیات کرل کېدل خو اوس له نیکه بخته دلته هیواد ته دا هم راځي او پړې حده پورې اوس دکانونه ورنه پوهیږي چې دا شی وکړي همدارنګه پخوا به خلکو تریاک اپین کرل د هغې په وړاندې باندې یو ښه بدل دی دې ته به یو ښه مارکیټ برابر شي ځکه چې یو خوندوره میوه ده نو ملګریه له تا مننه کور دې ودان خیر اوسه تاسو نه مې او جهان مننه چې دلته راغله او تشریفم راوړلو نو کور مباد مننه لیدونکو یو دانه بس ستاسو په مخ کې وخورم چې ستاسو خوله ورته اوبره پرېږدي ډېر خوندناک دي څه خوند نکوي نور خو نه خوري بس کنه نور خوري پټه دې مخته ده کنه او بس فرمان ده او کنه مانه ونه غواړي مانه شته مانه ډېر مانه خدمت زما وطن یوټیوب چینل قدرمند او درنو لیدونکو په دې هیله چې د نن ورځ دغه ښکلی خپرونه ستاسو د خوښوړ ګرځېدلې اوسېږي څخورو د ولسوالۍ په اتحابات سیمې ته راغلو تاسو ته مو توتې زمینی وښودل چې څنګه دي څنګه حاصلات دي دا چې په هیباد کې څو کاله وړاندې تریاک کرل کېدل چرس کرل کېدل د هغې په بدل کې توتې زمینی او همدارنګه نور چې کوم فصلونه کېږي د زراعت په برخه کې دا یو ښه بدل کېدلی شي نو لیدونکو دکانان یوه شکایت دا لري چې بازار یې لږ کمزوری دی حاصلات یې ښه دي خو بازار لږ کمزوری دی نو په حکومت باندې هم غږ کوي چې باید د دې لپاره یو ښه مارکیټ برابر شي نو خپرونه پای ته رسېږي تر بې پروسې سراج الدین پژواک او د کیمرې برخه کې زلمی زایل ملتی کوي ښې چارې ښه وخت الفنه